आगा खलक चागद अंबियाई किराम बाद अफजल तरीन मखलूक दे प कायनातु की सहाबा किराम अगच्छा प्रे न खौदल दागी इज्जतुन चा प्रे न खौदल दागी ऐबुन चा प्रे न खौदल पागी इल्जामुन और तुहमतुन चा प्रे न खौदल खपल ज़मानत सहाबा किरामों की शहीदान कड़ल हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु व मुसल्ला रसूल शहीद का, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु अगए पर कलामुल्लाह शहीद का, द कुरान द पास शहीद का, द हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु शहादत रागे, द हजरत हसन और द हजरत हुसैन शहादतुन रालल, दादा अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु शहादतुन रालल, द तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु शहादतुन रालल, द अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु शहादतुन रालल। दा सहाबा च दा शहीदान शवी सहाबा दी सुमर सहाबा किराम द शहादत पर लुई लुई मर्तबो बाने लाड़ल, हालांकि अग सहाबा तागा कम मकाम कम दरजवा कम मर्तबवा चे सहाबी कम कपड़े अच्छे फरिश्ती आगा से लिबास इस्तेमाल तुमरा द सहाबा किराम सर द फरिश्तों मिनवा द सहाबा किराम सर द अल्लाह मिनवा चे द सहाबा किराम द जुलून मुबारकी और जुड़े पुट छे दे जाहिर दा हर सुख हर रंग जोड़ई शायर वही पे जाहिर जूसा गलत सड़ी मशा मंजे गोर अच्छी चजगी दे का मठाक दे जाहिर जिसम गुबार सुख शक्ल बार सुख हर रंग जोड़ई लेकिन दजड़ पता चाहता न लगी चे दजड़ संग दे दजड़ कैफियत संग रे और चे चाद जुड़ कैफियत दाग जात द तरफ ना दागी द सईवाली और दागी द सचवाली और दागी द खवाली सर्टिफिकेट मिलावशी वेरीफाइड शी पाई के शक के देशी अल्लाह अकबर। द सहाबा किरामो द जुलून मुबारक के अल्लाह दुआ अल्फाज इस्तेमाल करी थी दागई द जुलून हालत गोआ कुरान फरमाई उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाह, यार सहाबा मुबारक है वही उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, दायोलू सर्टिफिकेट देखा दाव पता न लगी मुंगा तच सुख कागज राली मुंग भी मामूली दस्तखतु बस अटेस्टेड और मोहरू अरसों के विदा सही दे ताने वाला मोई सही दे बलम मोई सही दे बलम मोई सही दे मामूली दस्तखत जमुंग आगा सर्टिफिकेट हुई द पारद तस्दीक नामे और द सही वाली द अल्लाह द तरफना द यौजुन मुबारकी द चाद शख्सियत मुबारकी दाली कलुशी चे उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, दा सहाबा किराम दा आग खलक दे आग शख्सियत दे चे अल्लाह ला जाहिर न बयानई ला जाहिर न बयानई बातिन अल्लाह बयानई इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, सहाबा किराम आग खलक दे चे अल्लाह दी जुन चुनाव कड़ी दी द यो अमल द पारना द यवाजी मुज द पारनाम द यवाजी ज़कात द पारनाम द यवाजी रोजी द पारनाम हर हागशी द पारे
چناو کړی دي چې ګوره روجه ده نو الله وی روجه ما دی لراستولی دا لعلکم تتقون چې تاسو کې تقوا راشي روجه نیول د تقوا د پاره دي زکات ورکول د تقوا د پاره دي منځ کول د تقوا د پاره دي حج کول د تقوا د پاره دي او الله وی اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوا صحابه کرام هغه خلق دي چې دا غي زړونه الله د تقوا د پاره منتخب کړی دي ما او تا خو به حج کوو تقوا برازي منځ بکاو تقوا برازي روزه بني سو تقوا برازي دیر دغه نه بعد برازي سرکل بتاویږي تقوا به حاصلېږي لیکن وګورم الله برای راسوي اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوا یو صحابي نه ذکر کړي دوی نه ذکر کړي سلور نه ذکر کړي دانه چې دا پنځ تن پاک دی او دا نو نعوذ بالله نا پاک دی نا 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 بعض خلق ہوئی کنا چې پانچ تن پاک نعوذ باللہ باقی ناپاک سمر غلط ناپاکت نظریہ دا کہ حضرت حسن حضرت حسین حضرت علی نبی علیہ السلام اور بی بی فاطمہ وہ یہ پانچ تن پاک نعوذ باللہ اور باقی ناپاک سمر غلط خبر دا سمر غلط خبر دا اللہ اکبر قرآن سے فرمائی قرآن وہی سارے کے سارے صحابہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی طول دا زړونه الله چناو کړی دي تقوا راغستی دا او الله د دې په زړونو کې ورچولی دا مونږ خو بچرتا تقوا ته زړه پاکو بیا به تقوا حاصل والله وی امتحان الله قلوبهم للتقوا الله داسې کړی دي چې الله دا غي زړونه تقوا ته پاک کړل نو ګوره قران مخکې سوي دویم واورا دا هوتا یو تصدیق نامه واوریدا یو تصدیق نامه دی واوریدا تا ته پته ولګی دا چې د الله د طرفنا کما خبر او شوا اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوى دا صحابه کرام دویم واورا قرآن فرمائی اولئک کتب فی قلوبهم الایمان اللہ اولئک کتب فی قلوبهم الایمان صحابہ کرام اغا خلق دے ماوتا تخو د ایمان د پارا دا غید راوړو د پارا رنگ رنگ خبری رنگ رنگ مشکلات رنگ رنگ حالات لیکن قرآن وی صحابہ کرام آغا خلقو کتبا فی قلوبهم الایمان اللہ د دې په زړونو کې ایمان راسخ کړي دي مضبوط کړي دي لیکلي دي کتبا لازم کړي دي چې داسې شخصیات دا دوه خبرې تا واورېدې دو ویریفیکیشن تا ته ملاو شو د صحابه کرامو په باره کې د قرآن نه د الله د طرف نه دریم پښتانه وایي دریم ځل حق د خدای حق دریم واورام دریم واورا قرآن وی ولقد عفا اللہ عنہم ولقد عفا اللہ عنہم اللہ دیتا ہر سماف کری دی پا جوند دنیا دریشوی اولائکا قرآن سے فرمائی ولقد عفا اللہ ٹھولو کی دا اللہ نم راغلے بل سو کے مینس کے ندے راغلے خواہ کہتے ہوئے جدا فلان کیوں دا ڈنگلی نا جی برائے راستہ اللہ دا طرف نام وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ اللہ دیتا پجوند دنیا ہر سے معاف کلی ری واڑاو کلوئی دی معاف ہے نہ معاف کو دا ظالمانے نہ معاف کئی سلور 1 2 3 4 اور 5 ابھی 5 سنو
قرآن فرمائی بیائی واورا رضی اللہ عنہم ورضوان، اللہ د دین خوشحال دے او دید اللہ نہ خوشحال دی. 5 ویریفیکیشن تصدیق نامے د چا د طرف نا، دا هم صرف 5 ذکر کړي. قرآن خطول تصدیق دے دا صحابہ کرامو دا ایمان تصدیق، دا اخلاق تصدیق، دا تقوی تصدیق، دا عبادت تصدیق. وہ قرآن آخر کی سوئی رضی اللہ عنہم ورضوان، اللہ دا دین خوشحالا و دا اللہ نا خوشحالا. دا صحابہ کرامو آغا 5 تصدیقات جو قرآن پا اللہ لفظ سر ذکر کری دی، اللہ لفظ سر. امتحن اللہ قلوبهم للتقوى اولئک الذین کتب علی قلوبهم الایمان. اللہ غزاد دی چی دی زلونو تے ایمان ور کرے. او عفا اللہ عنہم رضی اللہ عنہم، دا اللہ رب العزت دا طرفنا 5 تصدیقات پدی بانشول چی صحابہ کرام دا دمر لوی شخصیاتو والو. اللہ دی منگو تاسو تا د صحابه کرامو سره مینا محبت د ټول سره پیدا کی او دا غي په نقش قدم دی الله رب العزت مونږ او تاسو روان کی. الله رب العزت د امت هغه ملغلری او هغه چراغونه چې هغه مونږ ته دین را رسولې لري، مونږ ته د دین احکام را رسولې دي. الله پای کې هغه خپل ځانونه بیللې دي، شهادتونه نوش کړې دي. الله رب العزت د مال او د جان قرباني پیش کړې دي، لوی لوی مرتبه حاصل کړی دي. الله ته موږ هم دا غي په نقش قدم باندې روان کی. الله زموږ مینا محبت هم دا غي سره پیدا کی. الله موږ ته توفیق راکړي چې دا غي شان او مرتبه بیان کو. الله زمونږه زندگی د صحابه کرامو د زندگی پر طریقه باندې او په تور باندې روانه کی. الله زموږ مسلمان الله دا غي اتفاق اتحاد نصیب کی. اللہ برے اور غلبہ نصیبہ کی. اللہ چکم بیماران دی صحت کاملہ عاجلہ نصیبہ کی. سمر مسلمانان وفات شوی دی اللہ مغفرتون نصیبہ کی. نہ پریشان حال و پریشانی لری کی. وصلی اللہ تعالی